ستلمه شه درنو لیدونکو زالی تنهای ما باوری ما چرو جوړ به قدرمنو کتونکو پروگرام د خوري اتل د خوري اتل کرا سره یو ډیر خل اکټر د پختو بلا پختو ډرامو کې کارونه کړی تر دې دمه پور لګیا دی پختو خدمات کوي سردار مری حساب را سره ململی د دوی ژوند باندې خبره کو او د دوی نه بدرې ډیلا کې هم اورو او د دوی نه وړه شانتی انټرویو کو لالا جان په پروگرام کې تا سلمه شه وایم هر کلی دته ما السلام علیکم ستاسو ډیر ډیر مهرباني چې موږ تم ټیم راکو और आ गई उनका रिकॉर्डिंग जेता उनका रिकॉर्डिंग चलते थे ग्यारह पढ़ार जी नो देख उनका लगे वो कार को और बाकी जमा को तक पता रहा सर्वे कानून पिंजर सर्वे कानून कार को दाल कौम खिदमत कौम बदाम तो कौम खिदमत थे उस मुंह से रहा ड्रामा था दा पढ़हर ड्रामा था अरशद डायरेक्टर हम थे कैमरामैन हम थे राइटर हम थे और प्रोड्यूसर थे प्रोड्यूसर थे कम दे दे हैदर खान थे नो दा डेर खा ड्रामा था और मुंह से रहा दे के زمګه چې میډم کا مې ودا نو دې کې خجی نه ډېر خ زبردست اداکار دا سما دا جی ملک سما دا سما دا لالا جان دا راتو وای چې د سلويخ پنځه سلويخ کارو نه په ډرامو کې کار کوي پښتو خدمات کوي مجبوری راغله کنه شوق نه د میدان ته مقدم کې خو دا یره زما خو مجبوری نه و دا دا پاک ډېر کرم ور باندې خو به شوق نه پکې ورنه نه وته نو بسو سم مجبوری دا چې کار مارم سنشتا او نور سر کار کولے نشو چابلے نشو رکولے نور سر نشو رکولے بس دیر دکا دیر تعلقاتم دا دخل کو دا دیر پیجنگلو دخل کو بیا مسئلہ جوڑا شی دا زمان مسئلہ دا اس سما دا لالا دارا تو ہے دا پینزو سو لیخت کارونا تاسو پر ڈراما کی کار کروے زمان یقینن چیز زمان پیدایشو پاگا وقت کینو مخینے کلچر دیر بدلو او سنے کلچر دیر خراب شو وجہ سدا وجہ دارا چھے بس شوکیان راگل کنے ٹولا پخواب چھے یو ڈراما ہوا अब लिखल के दा अब दगे दा पर अब दूरज खराबी दे सेट बे लगो लो हर सब है को निन सबला कर निन सब फरमान मर्जी को निकसते चे यो देवा सर तंबू लग गई बल देवा तक कटवा चल तक पोस्टर लग गई नो दो दरे रो के ड्रामा कई नो खबरें तरह क्यों की खबरें बोचे देगी जी दा खबर है राइटर निष्ठा शायरान निष्ठा سما دا مخ کې ډرامو کې خوشاله وي د سی ډي دور کې د وی سی آر دور کې کنه د یوټیوب په دور کې خوشاله نه چې خو پیرا چرا غلیوم دو فیلم نرا غلیوم سما دا که فیلم کافرستان نو زما خو پیرا فیلم و بیا دلتا ٹی وی تر آغم سما دا نو دو ٹی وی خو پاکی ڈرامی دی کنا نو بیا سی ڈیم چه مگا را غنو سی ڈرامی هم خر ڈرامی وی سما دا خوندن سبا تینا گپ شپ جوک شو بس خا ولی خبر تو رو شوک تا پاکی تو شو کین پاکی دا گیاری سما دا ادارا تو ہے دا پینزو سا لیخ تو کالو راہ سی تاسو دا پختو خدمات کوئی ترنن دا ما پوری حکومت تاو سر سا قسم مالی مرست کلی دا کنا او جی منگ سر اوڈیرا کلی دا یو تا لیرات لس میں اشتی تیس تیزار روپے را کے بیر لس میں اشتی تیس تیزار روپے را کے حکران دا کرونا وائز سے کسب بلا دا جدا شروع شوئے دا نمونگ سر اچھا مدد نہ دے کڑے سما دا غواړی چې حکومت تاسو سره مرسته وکړي حکومت تاسو طرف ته هم پاملرنه وکړي ځکه چې تاسو ټول عمر د پښتو خدمات کړی تاسو ټول عمر خپل ژوند پښتنو ته وقف کړی دی که تاسو کرمړی هم پروت خو تاسو پښتون له خوشحالي ورکوي تاسو پښتون له د پښتون په مخ باندې خندنه راولې د حکومت نه ګیله لرې چې بای زموږ سره مرسته وشي په دغه لاکډاون په وخت کې سردار مری حساب کار هم نشي کولی روزګار هم نشي کولی ځکه چې د قد د عمر هم د کار نه وتلی نو حکومت ته مرسته وکړي تاسو سره بالکل جی تا ډېر خبرې وکړي دا خبرې به مام کولې خو تا زماره زړه خبرې حکومت ته پکاري سره تاونو کې او بم خیال وساتي موږ نور سرکار کولم نشو کنه او زمغه خپل کوټه را 4% خو سپورې چاته پوسی نو کوم ډیسیبل سره وي سره نه وي سم دا ګلمن یې د حکومت نه جبل لګ نه ډیر سم دا لاله تاسو نه ډیر جات مننه د وخت را کولو د قدر به خلو ډیر مننه ډیر ډیر مهرباني دادا پامن ډیر مننه اجي قدرمنو کتون کو تاسو د سردار مری حساب خبره اوري دی یقینا چې د حکومت نه سخت ګیله لري چې حکومت زموږ سره اس قسمه مالی مرسته نه کوي دغه شانت خلکو سره ودرېږي چې دغه خلک د پښتو خدمات کړي دی د 500 سلو وخت کارونه دي د پښتو خدمات کوي لګیاري د پښتو ژبه د پاره حل ځل کوي نه چې د دې په قبر باندې د دې د مرګ نه پس بیا علي خوري یا د دې کلیز مانزي ته په ژوندینه باندې دی وقدروي دی ونازوي کیمرامن زیا محمد سره علي تنها 400 د کی आवाज سردار یاب